ما غران مينا والو سنگ يتا سرتو دي خويي كنا زنن كوما اكسرسايز سيدي از دري كايند اكسرسايز كوم يو زو كوم بار پختو پا گارڈن کی چې بوټي خو خولي خولي لا اولا کوم پسمر کی نو زو پنجي کوټ کوما پاس روم کیم زو پنجي کوټ کوم داسه خبر نه دا نو زو پنجي کوټ کوما اینڈ وی ریپس از اکسرسایز کوم په ماشين باندې منډي وامه یو گھنٹا خې منډې په مشین باندې څو پورې زه نری پنسل نیم جوړ شوی مزاق کوم تاسو سره اینڈ بیا زه بار پر روټ باندې دلته په دې علاقه کې ډېر خوبصورت دی چې جوړ کړی ټریکنګ چې کیا نه کومه خې منډې وای کنه هلته به زه نن تاسو بوزم هلته به تاسو ته ویډیو هم جوړوم به منډو څنګه زه منډې وام سهار وختي دی ناشته به پیدا کوم بیا به زم صحیح دی نو بیا به زه منډې خې به وام یو نیمه ګھنټه ګھنټه بیا به کور ته راځم بیا به زه جوس جوړوم تاسو سره به بیا خبرې کوم هغې دوران کې زه نو نن دما اچھا خاصا ایکسرسایز دی نو زه تھری کائنډ ایکسرسایز کوم صحیح دی او تاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو ما ته دومره خلک سبسکرایب کوئ ډېره زیاته مهرباني مو صحیح دی اینڈ یا تو اوس به تاسو پوزم او تاسو ته به زه خپل سیکرټ راز خیم چې ما داسې ښکلي باڈی میں جدا سدان تو جوڑا کر دا ما سنگ کر دا صحیح دا بتا سدا بات کی من خبر کچھ کدا تو جس جوڑو ما صحیح دے اس نا فی الحال چلو راجا ما سارا باہر جو ایکسرسائز کرو انسٹاگرام کی ان باکس کی میسج کری دی فیس بک مانی چپل دی پختو چینل کمنٹس کو نو خبر ادا رچی ز کمنٹ ز کنا کولم چ ډیر پکې خه خلک هم شتا ډیر پکې بد خلک هم شتا زدانی هم چ ټول اټول خلک بد دی صحیح دی هم شتا بدم پکې شتا دی لیکن صدا سه خلک چې بیا غي زړی کنزل تاسو ډیر خاص خا کوي نو دا چې ما ته خوخ نه دی په دې وجه ما کمنټ باندې کړی صحیح دی زغه نو کولم ما کنوینس کوي اینڈ بل څه خبر ادا چې تاسو ډیر خلکو دا ما ته ویلي دی په کمنټو کې چې ز وعده شي نه لګم نو تاسو ته دا یم ز وعده شي ما دے وعدہ ماشاء اللہ الحمد للہ تین زکال شیوی دی وعدہ ما تا سدا ہوئی کمنٹ کی دمرا وڑا ہے دمرا زر دے وعدہ کو تا سدا وڑا کر ما دمرا زر وعدہ کو ما دمرا زر وعدہ نہ کرے جے تین ایجر ما تمی ائی پلیز تین ایجر نیم سو ڈیر اپا خچر گیم دے زمانے نہ پیدا ما ما وعدہ کر دے 32 ایئرز اولڈ کی ما وعدہ کر دے 32 ما ما زوانی خک انجوائے کری دا بیا ما وعدہ کر دے ما وعدہ دمرا زر نہ کرے ما اچھا خاصا ٹائم اگشت رے زوانی میں انجوائے کلا بیا می وعدہ کو ویلی چی پکارم داسې دې دومره زر وعده نه لري پکار انسان مې چور عمر کې وعده کوي نو غته دماغ کې عقلي سینسینګ یو نو چې لایف څنګه تیر دم دې داسې ټول وعده کوي به بندب سب سے پوي گینا سبا یو نو لایف سټایل وته چل نه ورځي ادي وجه ما زاده عمر کې وعده کړې دي اور فیگر پوری خبر را لا چې تاسو ماته ویلي دماغ فیگر ډیر خدي وعده لري پستم دومره مطلب کې خوبصورت باډي می دا یا زه شروع نه ایکسرسایز نه کومه ایکسرسایز زه دې تنه کوم چې ما باډي فیټي زه ډایبټیک ته کومه اینڈ مائگرین ته کوم چې کوم په ماټي زیات حاوی دي دواړه او دواړه سره زه فایټ کومه او مزیدار فایټ وسره کوم نو په دې وجه باندې زه ایکسرسایز کومه باقي نور زه اچھا خاصا لویه جنه یم 32 کې ما وعده کړی دی هغه ما ځکه لیټ وعده کړی دی څه پچا پس مړی سو تختې دم خونه چې ما وزه سره وعده کولو نو ما خپل لایف انجوای کو بیا می وعده کو او پنځه کال شي وی نو تاسو ګیسو لګوي چې ما سو مر دی صحیح دی نو زه ماشو منی ما ته ماشو ممی آی پلیز زه اچھا خاصا جنه یم لو یم لو یم لو یم اینڈ اچھا چلو بس آسے سے وڑا وڑا سے کلر کم سے ایکسرسائز نہ ڈیر کوما اخبار جان خیال ڈیر زیاد ساتم پدی وجہ مانے صحیح دے تو خود دواگانوں کی میں یاد ساتے انشاءاللہ پنور ویڈیوز کی برازم اللہ حافظ